لا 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 ورقتك ايه جاي دوما نمي ما ماموكو زو تو ديكو مش عارف دوما وي يكلا بي برو بدومي جي بيا بارا فو بابا عندي يا خو بو باندي ولا بو بانيشمنت كي زدير قوي ما كينجا ار سكوم زكو دي سيرب دي دغه كي بدي تيك تاك كي بانيشمنت نكوم خدل دبيا بانيشمنت كوما فريل كي بانيشمنت كي ولا فريل كي بانيشمنت كوم واقع درته ز چې څو غره ترکیا کې مې دغه وبا لړو مې وبل لاړه ما په یخ وبو مې واوره واوره کې ولا امبل قسم په خوده چې سر مې نشه او پته نه چې پچی نشه او په تزلیک په دغه کې تزلیک کې کې په کړواسیا کې زبند یم قسم په خوده ما پنیشمنت کولې په ډیرو ما کولې لکه ما خو بم په زبم غل کېدم د سمنه چې زنه غل کېدم ولی هر او جیت چې دا واده هر ششته هلته به مې پنیشمنټ په هلکانو کولو یاره کینګ په دغه کې هلکان به مې غله کړه وادر په لډو کې دا سل کینه او چې چاته د ډېر کارو کینه او پاڅه پې کوه د دې دا د خپې پلی ډېر زیات درد کوي وزه تا ته یو خبر وکړم تا ماته ګوره د پبلی چیلنج هم راکړه کنه د لډو چیلنج که ژوند ورځ ساتو چې دلته کله راشي کنه ما او تا زبی او هغه به یو نورځی بی بیا به زه تاته وښیم چې لډو څنګه کېږي خو د څه پلیر یم چې دا څونه راوخي چې زه ته یم چې هلته ګیټۍ کې ده بیا به پراته واقعیت درته وایم کینګه ښه یاره کینګه داسې راته مه ګوره ټول عمر هم دې رو مجلس چلولی وادرې د موږ ټول د دغې شی نه وتلي یو زه ګورو به سبا به انشاءالله تعالی ګورو راچ انشاءالله داسې ما په خبرو مه دوکه کوه چې یعنې زه تکړه یم او دا یم او هغه دی زه سړی میدان ته سړي زه راکښته شم ماته پته لګي ولی ولا زه دې ځان تکړه والی نه درته وایم ته چې کله دما لیول وګورې هلته کنه ته به خپله ووایه چې یار بس ته یار کینګ زه لاړ شو لایف ته لاړ شو خیال دی نه په ټیک ټاک کې نوې نوې راووتلم ډېر لیول والا مې مات کړ زه ستا لیول والا بم تا به په پبجي کې مات کړم زه ګورو به یو کس سره ما گیم کوو ما خیال دا انډین وو لکه چې نو هغه به ډېر ځان اخکوو چې کله ما سره یو روم وکړو که نه بولر زما ریکوست ورته واچو ما ورته مال راځه اتیل سي ار بس ته وینه کوم دا اوس دا خبرې ما ته کوي ما یې رہی وای خازه صحیح ده هغه ولی ولا زه خپل آی ډی چې ده که نه څه نومېږي نورځي ته لېږم به تاته وایي داسې نه را وینه لېږي ګوتی مهمې دي دا ځای نه دلته دا ولې خو دغه امپورټال هم در کوي مال یې هم را کوي ستا په آی ډي به زه څه کوم کینګ خانه د آی ډي نمبر بیا ماته راوستو چې زه یې اډ کوم په روم کې وي یار کینګ څه نه چې خالد تا ته دی وی دی ما آی ډي نورځته معلومیږي بیا چې دا څومره پلیر ده کنه ده نورځته کوم پلیر وي کنه ما په وځ زو درې سو په کمنټوز ما سو غټل تا نه غټل تا نورځ نه غټل ویډیو یې ستا کینګ خانه جی ویډیو دراستم ټیک ټاک ته لپاره پورته کړی ده ها دلته یو کس لیکلی دی ولی آی ویش آی هاد پوینټس وان دی آی ول ڈراپ ٹو ولی آی سوئر هاو ایور اٹس نو میٹر آی ریلی لو ولی تھینک یو سو مچ برو موږ لپاره تا بس دا کامنٹس دی وکړه دی ولی لپاره یو لوین دل کتا چې ڈراپ کړو دا خبره نشته سید کور باندې شم ای ویلی کینګ چې لیکلیو دا لیکلی وی کاش کې چې ما سره کوینټس وای نو ما وس ولی ته لاین ڈراپ کو ما ورته ویل مله بس دا غشت دلته ناس کې موږ ته دا میسج دی وکړه دا موږ لپاره والله ستاسو انسانیت او ستاسو مینا زما د پاره لاین دی واده ورید والله کوینز مهم نه دی دلته زړه کې ګټل مهم نه دی بیگ لاب بیگ ریسپیکټ او بالکل بالکل دی زنه مینا مهمه ده لاین شی واده ورید کنه مونږ ته اورځي سونه زمری راځي ستا مینا مونږ سره مهمه ده والله مونږ تاسو ته په زړه کې ریسپیکټ لرو بیگ لاب بیگ ریسپیکټ مننه قربان دې شم وروره 400 کې بس الله تعالی دې همیشه دې خوشاله ده بس تاسو راځي ولی ته کینی ولی ته دامینه ورکوي بس دغه دی ولی لپاره هر شی دی او زه تاسو ته اختیا خبره کوم دا نه چې ولی مخه مخه ناشته ولی ولاد کوین سو پکې سکه دومره نه خالد ته راځي چې بس د مونږ تاسو سات تیر شي او ټایم پاس شي سیدا قربانم شم بس تا چې ویل دغه مونږ ته ورسېدو لکه تا چې مونږ ته لاین وښته بس دا رقم نه والله والله الله دې ډیر عمر درکې والله قسم دې مینا محبت سات کا شمه درنه کینګ په یو نظر دواګانی غرونه چا پکای نو تا پب جی کی شه ده مونږ می چوک تا یو رور وای ولی ولا تا یو رور دا ډیر خلکم د گیمر په نام باندې هغه وای چې ولی ولا ته چې ماته واده خدا اوس خد د سیوري شخن سړی په سړی وای واده ورید
چې هغه په خپل په کې بلد نه وي واله کوم ټول ورځ دلته وبه کې وبه کې ګوده غلط راشه د بالښتو سره لوبي کو ته ماته ماته واده کنه دا وستړی شي وي یار یو ورځ خو سخت ډیر وخت نه چاته ویل چې زبی دلته نه پاتې کې هوټل کې چې زما درځي ته ورځم ما ویلې کنه چې دی هوټل والا د څلور بالښتې ولې کېږي دغه چې سنگل دي چې ته پورته وغځو په دمه نه خپاله و درځه سړی سړی سره پام کوي ګوره سړی والا چې سړی بلاري سو دی کنه اسه بلاري شوی دی کینګ ته راته و د جینۍ د خدای پاک دی دنیا ته چی لپاره لګلې یار زنه خبر ولې ولا هر هغه انسان کم بوت لري زه داسې نه وایم وادرې د دغونه وادرې د ولاکه زه په قصه کې خو نه باید یوې ښځې ته ورته کوې یو نه پالاله نکاح ورته کوو کین خان ولا خدای دې خالي ماته اډر وکي خلاص خبره دي نو کینګ دا اوس په ما باندې مردار نکاح کوي خو له حلال نکاح صحیح ده که زه نه ته پالاله نه درته کوم ورو بس لا به دوستانو مننه بالکل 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 بس الله تعالی دې نصیب شي کې یار ولی ولا په دعا وي درته کوم ورو څو والله اروپا کې وعده کوم په خپل وعده کې بدغه سر ډانس کوم ان شاء الله بیا هم دروازه کې هم دروازه چې څوک مې وروري وعده ورې ده زه دشمن را غواړم دشمن خو زه لرم نه غره غواړم نو تاسو مې لاورونه وي ټول الله دې بس نصیب شي کا بس الله تعالی دې بس موږ باندې د ورځو ویني دې ولي ولا وادي یار ما ته مې دا ملګری کی سره یاد شي باندې زما یو ملګری واده کړم کنه کینګا ها ها ودي خزي سره مخ کی خبرې نه کولې وای مړه خړ خړ کېدل مې ما ورته چې صبر سره ما دې بوک بوک کېګم خو رامنډه کونه کې ګوته راکې ګپ مې سره کولاو شي استغفر الله ای ولی ولا زه خو دې سیم ستر ځان نه د مرزا او غزبی مخکې کا ولی دغه تو وکړه بیا تو وکړه ورسته مرزا خو بیا کوي ان شاء الله تعالی نو خو تر ځان نه دې دواړه مخکې کا کنه یاره ان شاء الله دوه درې میاشتې بعد د نورځي واده دی زه الله دې خیر ورته پیش کړي نو یورپ کې غلطه به کنه خپل ځای کې اروپا کې به کوي لخخخ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله زال الله دې بس خیر ورته خلاص او زبي اے کینګ اسمان چې سونه غریږي غونه نه وریږي مونږ چې سونه غریږو غونه نه پیدا کیږي دا چې غریږي نوادي ورته کاری کیږي ولی ولا اوس بس یو خبر ورته کوم خدای ته تعالی کان دا ریکارډینګ کیږي لدی نه ډیر ډیر ولی نو مونږ څه پس مونږ یو مرګره یو نه مونږ یو مرګره یو هغه لکه دانو سبسته چې وای کنه څه واده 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 مونږ مې کله ده ته ویلې چې څنګه واده واده چې کړه مونږ ورته چې دا ډېر زور واړی او دسی دا دغه دا هغه د سړی ډېر تنګي کې د به ویلې دوا دی په کار دی دوا دی په کار دا غو ټکه به کو سیدا چې کله واده وکړو نو بیا چې کله مونږ ورته چې وس څنګه دوا دی په کار دی به ویلې یار کدي ما منی مای کوي بالکل تر تیر شي تر دی واده نه څه دا تکوم کینګا و یو ولکو کنه ډېر چې غوالي چې مال واده وکړو واده وکړو دوه خزر علي یو زیو وکړه په یو شپه دوه خزي سیدا خو ډېرې چیغې والې پلارې ورته ویلې چې ګوره دا ترور لور مې دله کړې ده او دا وکه ما دې ورېده بله به درله وکړم که دې سره دا وکه بله هم درله کوم ویلې ښه وایو خو ویلې نه نه منله ه دونه دا لږ دا پلارې دا لږ دونه رضا کړې چې ورته ویل په یوه شپه دله وراولم په بله شپه دله بله خو زه ورته ویلې دي زوی ورسره هېڅ تاخیر منلې کنه نه یې منله بچې کله دا جینۍ ته ویل واده لري د واده شپه دا وای چې دغه سړی په تا باندې بنه راوستل غواړي که دغه سړی ته په ځان بنه غواړي نو په وشه چې دغه سړی سره ته څوک یې هغه تا خپل پویږي د دیالک پلار ته ویلي خو ځکه دا چې د واده شپه دا واده لري دوی بس دالک بس ها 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 سارا ځانو پوری دالک خوب ته نه دی پریخه سار چې چیو تر اوتی لیدا چې مې سکی واده ورې دنو بس دی پلار ورته ویلي پلار یې صادر په شا چولې دی روانې پلار ته ویلي وي چیرته زی زوی ورته ویلي چیرته زی پلار وځم کنه بلانکی دل دی بل شپې له واده له واده چې نیټه وسره د بیګاله برابر کما او بیګاله دل دابل راوړم په لار او درېګه دای ودی ټول کلی بس دی وای ته مال غبل نه وته کومه لزه کده په ویل دا ژوند بیا نه پیدا کیږي ولی ولا لکه دا وس مونږ تاسو ګرځو کنه دا ژوند بیا نه پیدا کیږي د دې نور جنه پښتنه وکړه چې کله بیا دای راشي واقعي کینګ ارس خوان کوي واده ورې دوی بس انجوای خوان کوي دا خبره دې صحیح ده یو ورځ چې تیریږي
بیرته نه پیدا کیږي دا بیرته نه راځي دا سات چې دی که نه دا داسې داسې چې کوي دا ټک ټک چې کوي دا ټک ټک نه کوي دا کټ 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 دا زمونږ د ژوند نه کټ کیږي او بالکل زه د هر ځای دا خبره کوم کنه دا نن ورځ چې تیره شوه دا سبا نه پیدا کیږي نو ولې باید سړی په ټینشن تیره کړي ولې سړی په غم تیره کړي باید په خوشحالۍ تیره کړي واقعیت دی خزر اعظم او ته ټپې کې ودلته خلک ټپې ټپې لیږي یار وا ما ته پته وه چې د نغمې په ضد به یو سړی راوځي خو داسې به کوو ګوره ولې ولا چل مرا سره کوې صحیح ده یو به ته ټوټل ټپه به وایې یعنې ټوټل آواز به وایې د هغه نه بعد بیا زه شروع کوم جوابي ټپې به نه یې پکې ید نیمې شپې یو ټپې خوند کړي څوک به مین وي او چا به یار بیلل وینا وای کنه کینګ تو خو یاره ټوټل ویا ما خو دښنه درته ویلې مالا کینګ ته نه ومنګاس زه په اخر کې در سره وایم کنه زه ما د اخر یې رټه کې در سره وایم ځا دا بل کټی زله که مصروف شوې نه یستا چې داشنی شولی پخیگی یا ما بمرغه پچه غستڑی کی میانا واہ واہ یا جانانت خدا سنوی یا دا چا خبری او دی ضرور من لدینا یاری خطا کڑما خونا کڑا وس چلنڈ پری کوی جڑا رازینا یو می گل کلے رومال پرو دے دا بلد یار دی دی غوی مول جڑو ما یپ بابا گانو ای غختما غختما یپ زیارت نورا نزان وز کلاس وینا دمائی پر پسر می خخ کے یچی جنکے می مات بنگڑی پا قبر دینا خدای دی پتنگ لار کی را یچ نیم دی اخرم او دی نیم دی جیب کی واچو ما کاغذ لاړ شپ ہوا شا ہوا شا ید خندا شن شب پیوایا سلامونا یا زیب کشرا لور ما اے دا واجد راجی کدا بیرا سره ودو تا پیټا پیټا شو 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 واجد شو شو واجد راشه واجد واجد راجی ښا کینګ تی نه و قسم دې کتی و واجد راجی ښا واجد زپ ز پریکټیس تر تک مل کته چې پمجی ته پریکټیس کوي زدار کم غاره غته आवाज ته پریکټیس کوي نه دا سونه وخت کیږي چې تمنګ ته ز پریکټیس کوم ستا وسه پوری आवाज نه جوړیږي لاو یو دوستانو مننه لاو یو بیگ لاو بیگ ریسپیکټ مننه واجد چې شو واجد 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 شن ورته چې ګټه واجد هم خیر ټپې کوي بل ورځ ما د ټپې وکړي راجیک شو د نسړي بچي دونه سې واجد هم واجد دې خسته ټپې کوي مال دلې دا دواره اپشن روان دي ابا یې ریګ مړې ته نه دا شارټ را باندې ونه نه وان شارټ نه اندر شي ټپې کوي واجد ارامی تشناب کې بغول نه استه زکه نشرات لې استغفر الله واجد راشه کنه یار واجد مرزا اپشن درته چول دې اپشن خو روان دي خو یې نجیږي اپورجی کاکا نه څه کوي هغه بیر خسته आवाज پلا دې تر پی ټپی خوان کې سړی ته ټپی ها دا دې رااله نیٹ به کمزور ها ها اے شارټ مان نه وای برو سلامونه سلامونه
وعلیکم السلام واجدہ خیر جوړے کینګ برو څنګه ولیات څنګه خیر جوړے په خیر اے واجدہ خبرم برو دا سی فکر بنه کای چې مخه مخولی ولانا سه تا ګارانټی ما خسته د پول په ورځ سیدا او خدای پاکا زا واجدہ زا ته شروع کو د درې ټپې ته به سر زم یتور جاو می واچ ویا را تور جاو می در سرډیر مزک وینا ز زلک ز ی بیا بنر جاو می ونکم ی پرون بارانو جانان ټول ولی دما یا جانان تور چلے لال کا یا زمونگ کڑستا سکلی تدن زینا یا بات کابل دلوری راغ ہے یا پنورو تری خوب ما خوگ لگی دنا یا دو بوغلب کول ناشم د زړه په سر مې د یار نوم د وران بشینا یا خبرې لنډې لنډې وایا زه په جانان په ناصر سي وهلی یم و یاري خو تا کړه ما خو نه کړه یو څه چې لنډه پرې کوي ژړا راځینا یا څانګې را ټیټه شخل را کام یا که زه در جګ شوم را ماته بد کما یا جانان زما زه د جانان یم یا که په بازار مې خرڅوي خلور کوینا یہ واجی دت خدا سے نوی خدا غټی زړه نت ګډ وټکړی مې واجد ته زنګ راغی ماشاء الله زه ما او ته ټپی وای ولی ولا او ته ورې پر ټپه ختمه کړې بیا ورځ سره در سره وایم ځه هغه ته یو ټپه ډیر دی دا شایسته وایلی نو په شپه چې دلته ویل ډیر چې جوړ خو نو وینټه په ډیر نه شایسته وینټه په هغه وته Love you bro. اے ماکا مننه بس تاسو ته پیو کوي ولا چې ماته کور نه زنګ راو زه به وینم سره خبرې وکم ولا چې راځه سره دلته راځه نو بچا رنګ زاده ته مو دوکه ولا دا ته مخ کې چا زنګ و کور نه زنګ را لکه نه تي خپل او کور نه زنګ را لې سم دا غو ماته دلته راځه سره ولې لار شي زی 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 لار شي زما کینګ زه غو کور نه زه سره خبرې کوم زه زه وختم اے الله دا سوق دا داس درس چې د بوش کی وباسي جنه لګیا د پسند رو کی تو بی اباسی یا جنه لګیا د پسند رو کی تو بی اباسی یا نوری چڑچکی وہی داور یا نوری چڑچکی وہی داور تپ منس کی ناستا یا نوری چڑچکی وہی داور تپ منس کی ناستا دا هر انداز سر بزلون د سینی اباسی یہ جنہ لگا دا پسند رو کی تو بھی اباسی یا مات رامات شپزان کی موسیقی لٹوی مات رامات شپزان کی موسیقی لٹوی
یدار انداز سر گردون د کوٹی اوباسی یا جنہی لگیا دا پسند روکی تو بھی اوباسی مور میرا ٹیٹا شوی وی تے پغکی وی مور میرا ٹیٹا شوی وی تے پغکی وی ولی ولا تا گورا تصویران چی دا غی اوباسی جنہی لگیا دا پسند روکی تو بھی اوباسی سجنے لگیا دا پسند روکے تو بھی اوباسی بس قربان دشی میں یار آواز ډیر زبردست آواز زخمی جون کمی نصیب شی تا بو تلم د سرو سرا مکو نادانی دمر مین د پیسو سرا اوس خود ګلونو یو آزاد غنتی بلبل مو تا خورا لجون کو داز غو سرا یا په کابلو کانو دلوی چې د شلې دل یارې بیا تړي بندونه اسکا غړې بغر زید ما یا په تا مین شملا نیولې ګرځو ما داس مرود ښکار سړیو ما یا په تا مین شوم کی دړان میز غلوی په لیونه جنې مینې ما یا په دوانه مخه مې ټیک ټاک کې ښکلوي نه یاره به مرګ راولي ما واخلي د داسې ژوند نه زه په مرګ خوشحاله یم خزان کړه په راتلو سره ګلان تاله والا ما خپله زندګي کړه په یوازې پرېوتو تاله والا په سره کې بیا ځان کې یاد پېښه وخه یې کور ته به دې راولم رنات بدی کی نما او کی نما تب سلو غلم دادات بدی کی نما او کی نما غم کلالے میں اللہ را کڑلو او لکشان پہ صدار شم زانت بدی گٹ کم گڑات بدی کی نما او کی نما تب زلو غلم دادا تب دی کی نما او کی نما یستا نمخ کی مولیان او کارین خاخ کاریم سندر رانا ٹولا گڑا وڑا شو ولی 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 خو سیر وانا وکنا نا غزی کی رانی ایر شو مخ کی وگن ایز اولی ولا تب ام لارش کور سر خبری وکنا مړه سونه خسته خوندوره شپه ده وایي دا شپې کله کله راځي دا ټپې کله کله راځي دا کیسې کله کله راځي دا د مینې محبت لانجې کله کله راځي ولي ولا تا باندې دا نخرې کله کله راځي کته لکان لیکي وایي کینګ خان اوس پلان نمبر ده مړه موږ له ټپې نه راځي بیا ولي ولا سره ټپې وایي ځان کوم نه راځي غاړي ولي کینګ نو ولي تا وایي کنه ما نه دې ځدا ولي ولا قسم دې په خدای کس دمي امنګ دته چې خاندانی ډمان ښکارو خو بس د قمنګ مزده نه دا خو شوق ده کنه استاد بری باندې دا ولا کې دا شوق بای تاسو مو کوي کنه یار بای کینګستانو باندې وکړو بس سبب پبجی کې بس ما ته څنګه گیم سٹارټ وو هغه مخ بس आवाज ته وایي ما سره دلته دوه کو کړه چې په پبجی کې کې ما ته پتاو لګی دا نه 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 پبجی کې درته وایي مال ته ما وته یو خالی کنه اختیار درته وایي نو ته خو زما خلاف سٹارټ اپ بس څاورم نه خپل ته आवाज درځي کنه راځي دې دیو راضی راضی آواز راضی ولی راضی صحیح ده صحیح ده صحیح یار از نسم ویلی تاسو مات ولی لیکی چی وان شیو یو پیری وان صحیح ویلی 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 نگا یو خو یو وان قسم دکی نیز دی ولی ویلی قسم می در تو کرو بس قسم دکی نیز دی کنی تاتا می ویلی ولی تعلق برمی ویلی ولی ویلی ویلی صحیح ده سم کینګ وی وی وخو وی ورشته د لکان وی وخو وی ولکه مز دی ولی ولکه نه ولای طالب فارم ولای دی لپاره مم ولای ولکه مز دی ګور کنا مونږ غالي ته ولی وی وی هغه تیر نام سندر ویل او تیم نو سی هغه بیچاره وسته چې غالي ته داسې وای چې سندر ته وای داسې ضروري داسې چې بیچاره له سندر نه جوړ تور شوی دی نه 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 هغه بیچاره یو ویلی و پانی پانی بالکل له سندر نه جوړ تور شوی اے ولی ولادت تے مانجے ٹیم دے زلمنس کا مسئلہ انشاءاللہ دا بل ٹیم گپ لگو سی بیگ رسپیکٹ تو تیار ہے
قربان دي شمه بس الله تعالی دې همیشه دغه سپ خپل باندې خندا لره نورزی ته او زبی ته ټول ته سلامونه کوه ان شاء الله الله تعالی کزون د روح سره به ورځ بل مجلس جوړو سیدا ان شاء الله ان شاء الله او بس لار ستم کور سره خبري وکا واجد لګیا ته تم خبري وکا سیدا سلام علیکم سلام سیدا قربان دي شم سلام لاو یو لاو یو لاو یو ټول دوستانو یو جهان مننه یو جهان مننه یو جهان مننه قربان دي شم زلاله مولي ولا سيده لاف يو لاف يو كينغا خشبه دخلت انا خد خريطه ما خريطه يا مرنا خشم خنا شوكم خراب شم زجي خبل تماشا وكم خراب شم كل كل درد شندو سر تراشي كل كل زمزم وكم خراب شم یته ماته موای چې څنګه ز چې تا ته کوم خراب شم خلک لاړ چې د جانان غیږ کې سر کې دي ز لورای ننداره کوم خراب شم مازیګر کې لیونه شم ملګرو ستاسو خاطر شم ټپ کوم خراب شم بیگ لب بیگ ریسپیکٹ زبم پب جی کی لگا دغه وکم نریشته ول بکور سره خبر یو کم به پب جی کی لگی ز دغه وکم نو زه د ټولو دوستانو بخنه غواړم کوم یو نیم بازه ته خبر راغلی بخښه وکوي نو انسان دی وادرې د مون کوم دلته لیکلی نه کی یګان نیم بازه خبر په تاسو باندې بد ولګي او زمنګ نه روزي زه ډیر بخښه شپ غواړم کوم انټرا باندې مقصد ته مالي دا ولی نو زه تاسو په لوی الله مسپارم ان شاء الله تعالی دا مجلسونه دا غپ شپونه دي دا د سې لکه دیرو مجلس واش پچم بابجو کې بیا مجلس نو دا نه ختميږي نو تاسو درته ژوند دی وي بیگ لا بیگ ریسپیکټ ټول تا الله مراته دې ژوند دی لره وادي چې تاسو څونه عمر غواړي خو د ایمان سره او د خلا سره تاسو نه ډیر ډیر مننه زه تاسو په خوش په غواړم زه تاسو له خوش په غواړم الله پامان او کور مو ودان چې مونږ ګورې مونږ برداشت کوي زموږ خبرته غوږ دی ډیره بخښه کوي الله پامان